السلام عليكم. دادا راغلي ما دادا بتخيلي فروت مندي دادا. ده فروت ولا سبزي مندي بتخيلي. ما هي شيء خبل ملقور ده بتخيلي مندي مخي ما. جدي زينا متى ده إذا كده هم سبلاي كي كده تاني تو دلكة تو نكنتا. ها أستاذ جدا سبلاي جيزنا كم كم جيتا كي كي جدا كمان. أستاذ جي ده برا لندن تا تاني تا غلابات تا. ها. من غورا سوات تا تيجي في مغري تا تيجي. ها ها. ها وجاو. صحيح شو. نخوش علاقة دي باروان تا كوتاكان تا ديري جولا غرام تا. صحيح ده. نخوش علاقة تا طول تا تيجي سبلاي تا تيجي نكي كي. صحيح شو ما بني. لا بس ده تخرج نت تا كنا. يوتيوب تا بخيجوم منو بيا واي سفتنا كي بمو دارا جي. صحيح. ها. هذا اللي جاي دي بوليان يمكن كي جاتول. أنا عند مندي حالاتي باران شو كيشة بيجي بس دونان جاتول زين دلسي بس يخدي جودي شوي دي. نو. شاي بيدركوا مالي كذا. لا مخامخ بك ده كيلو بولي رانا وان دل دكي ده كيلو دل دكي كوچه خرسي كي باقي ده فده ماني بولي لگي كي بولي سيستم يل دكي وان ده مالتي ده بكرا والا بكرا والا استاذ سر كيلي دي تغا دي مالتي دي دي امرود دي ياسين لبا كده باقو باشا سيدا ده كده رجوت كده غريب ارام دي سر كبات دلته كده ملګری پکې دلته كده خرسي امودان خرسي دا څنګه ورکو ته سکرټ پیسې وو ها مالټي دا پټا 800 باندې ها او دې 100 دانی هسه 120 دا را 120 دا کم دي مالټي دي کاکا سي ها کاکا سي ته په لاره اوس نشته په لاره خد ملي په لاره ملي ها یو کال سیستم صحیح دا به کیمرو دې سپیشل هم دا امرود کم ځکو هټتي دا پنجاب والا ها ها دا په 900 روپے چلے خرڅو هغه کې نوان ها دا په ګل د مارټیم فرسي کې پنجاب او کاکا سه ډيري پکې راغلي دي مخامخ دا غني دي ورسره یو ډېر لوی یو غټ سیستم روان دی دلته شنو حضور منڈے پر یہ وقت کی بار روانے موزم دلتا باہر کسان ناس یا سبزی خرس ہے نوری صاحب کے کام دے Thank you.
Now that is road the main national highway 5 but khela this is the road se dabma da video us par is mane khatam ho